قدرمنو لیدونکو په ځانګړي ډول د ځوانانو د خبرونې خوږو مینوالو سلامونه او تیرګینې میمنه خوښ یم چې د ایبی بلی خبرونې د وړاندې کولو سره بیا هم زه روز محمد اکبر است حاضر شوم او د خبرونو په تاسو ته د پوره نیم ساعت لپاره وړاندې کوم په دې خبرونه کې د خپلو ګڼو قدرمنو ځوانان وړاندې سره په لشکرګاه ښار کې خبرې کړې دي هم دا ډول د یو ښوونیز مرکز څخه د ځوانانو فارغیدنو په اړه یو ریپورت هم لرو او په وروستۍ برخه کې د خبرونې د یو غوره ځوان سره مو خبرې کړې چې هغه هم د خبرونې په وروستۍ برخه کې در وپېژنو. درې سره خبرونې البته درې سره برخې راسره وګوري بیا هم زموږ ملتیا وکړئ د خبرونې تر وروستۍ شي وګوري. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو د ځوانانو خبرونې ته بیا هم ښه راغلاست. په لشکرګاه ښار کې یو شمېر ځوانان وایي په ټولنه کې د بې سوادۍ ستونزې د له منځه وړلو لپاره د ځوانانو رول ډېر زیات مهم دی. دوی د ځوانانو د خبرونې سره د خپلو خبرو پر مهال وویل د بې سوادۍ په له منځه وړلو کې د دیني مخورو، سپین ږیرو، ښوونکو، د مور او پلار ونډه هم ډېره مهمه ده. نقش جوانان در از بین بردن بې سوادۍ در یک جامعه بسیار مهم است. چرا جوانان عنصر فعال یک جامعه است و در صورتی که اونا دست به دست هم داده و داخل خودشان امی انگیزه در ذهنشان به وجود بیاید که تحصیل بکنن و این برای آینده ها تشکیل شخصیتشان برای شخصیت سازیشان بسیار مهم است. من خود فکر میکنم که این اولین انگیزه در ذهن یک جوان باید باشه که ادامه تحصیل بده و با ادامه دادن تحصیل بی سوادی را از جامعه از بین ببره و در این صورت نقش خود را حداقل در کم کردن بی سوادی از جامعه بازی میکنه. دقیقا ما وقتی میبینیم کورس های شخصی مضامین ساینسی و مضامین زبان و تکنولوژی را خودش نقش گرفتن و سهمگیری فعال جوانان هلمند را در پروسه باسوادسازی جامعه ما نشان میده و امیدوار هستم این روند ادامه پیدا بکنه و دولت همچنان پشتبان این روند باشد تا بتانیم ما کم کم سطح بیسوادی را در جامعه خود پایین بیاریم. خواهش ما از خانواده ها، از پدرها و مادرها هم ایستن که اونا ارزش و مفهوم علم و دانش را درک بکنن و جوانان خود را بگذارن که برن علم و تحصیل بکنن و زمینه و امکانات بر از اونا مساعد بسازن که اونا ادامه تحصیل بتن و در آینده برای شگوفایی شخصیتشان و برای ساختن و آبادی وطنشان کار کنن. دوی له ټولو هلمندي اوسیدونکو وغوښتل چې د بې سوادۍ په له منځه وړلو او د ښوونې او روزنې په خپرولو کې باید ټوله په ګډه کار وکړي. په دې کې ځوانان هم ډېره ونډه لري او خپله کورنۍ ونډه لري چې خپل ماشومان واستوي د ښوونځیو ته. خو دا چې ځوانان کله شاملونه کوي نو بیا هغه نور ځوانان هم تشویقېږي چې هغه هم راسي درس ووایي او هغه بد کارونه پرېږدي چې زموږ په ټولنه کې اوس ځینې زیات کارونه دي چې ځینې جریان لري. خو دا یوازې ځوانان پورې نه لري، باید پاخه عمر کسان هر څوک کوي هغه باید مرسته وکړي چې نور ځوانان دې خواته راواړي چې تر څو خلکو سره همکاري وکړي او خلکو ته سمه لاره او پوهه وشي. یوازې هغه متل دی و د یوولس ټک نه خېږي، نه یوازې د کورنۍ کسان کولی شي، نه یوازې ملک کولی شي او نه یوازې دولت کولی شي. که چېرې دولت د ځوانانو دپاره کار کوي نو په هغه کې دا شرط دی چې باید د هغه دپاره د کلي خلک چې په هغه کلي کې مرسته کېږي هغه دوی سره کومک وکړي. مثال یو دولت ورځي په یوه کلي کې مرسته کوي خو هلته امنیت شتون ونه لري، د خلکو هغه یو ځایوالی نه وي ورسره، نو بیا دوی هلته هېڅ پرمختګ نه شي کولی. همدا ډول ځوانان باید خپله هم کوشش وکړي چې ځان داسې جوړ کړي چې د ټولنې د اوږو بار نه شي. بلې و که چېرې ځوانان په خپله ښه پوهه ترلاسه کړي، اول باید خپله ځوان په دې پوه شي چې زه څوک یم، د کوم ځای راغلی یم، چېرې ځم، څه مې کار دی.
که موږ دغو پوښتنو ته ځواب ووایې هر ځوان یې وایي نو بیا هېڅکله تر شانو سره تللی او نسو پاتېدلی د نورو بهرنیو او نړیوالو ټولنو سره کولی شو موږ هم یو ډول سو او یو ډول پرمختګ وکړو. بله دا خو تاسې تمالمیږي چې اوس په یو ماحول کې امنیت وي په هغه منطقه کې د هغه منطقې شوراګانې د هغه منطقې اولس د دولت سره همکار اوسي او هغه کسان کوم چې د کشران دي ځوانان دي هغه کولی شي د بیا رغونې په اړه د دولت سره همکار اوسي. یا مثلا یو شخص دی راځي دلته وروستي عمل ترسره کوي کولی شي چې مطلب هغه نږدې کومه امنیتي ساحه وي یا یو امنیتي اوزه وي هغې ته راپور ورکړي که داسې چې هغې ته لاسرسی نشي پیدا کولی د ټلیفون په واسطه راپور ورکول سي. مطلب ځوان کولی شي چې د شورا یو غړي ته راپور ورکړي چې دلته داسې یو کړنه ترسره کیږي. نو په دغه سره زما په فکر باندې چې د دولت او د ولس استازیتوب ام سره چنګیږي همغږي هم سره یو کیږي. نو په دې خاطر سره چې ځوانان د مشران د ولس او دولت دا چې ټول دا سره یو کې فکر نه کوم چې په دې کې دې منفي اغېزې پاتې سي. طبیعي دا خبره اوس یو غټ مثال یې دا دی مثلا د نادالي ولسوالۍ ده په نادالي ولسوالۍ کې یا د مرجې ولسوالۍ ده یا د ناوې ولسوالۍ ده په هغه منطقې کې ولسوال محکم سو مثلا هلته ولسوالۍ منظمه سوله کومندان یې منظم سو شوراګانې منظم سولې ولس ورسره منظم سو دولت و د ولس همغږي سره زیاته سوله او د ولسوالۍ ته پاخه سړکان رسیدګي وسوله. د هغه منطقې که د یو چا اقتصادي وضع سمه وي هغه راولاړېږي خپلو ځوانانو ته یې دلته په ښار کې ساحې د معرف په اړه ورته جوړې کړې دي او هغه اقتصادي مشکلات چې لري هغو ته په ولسوالیو کې ځوانانو دپاره ښه زمینې مساعدې سوي دي چې مثلا هلته د بېسوادۍ کورسونه شروع سوي دي نور داسې همکاري. زما په فکر دغه چې دولت هلته محکم اوسي دولت همکاره اوسي دولت پر هغه ولسوالۍ فشار راولي په دا خاطر فشار راولي چې هلته ولسوال منظم کړي سړکان یې پاخه کړي او ولسوال د ولسوالیو کم کسان چې اقتصادي ستونزې لري اجتماعي ستونزې لري او سیاسي ستونزې لري هغه ورا پکې زما په فکر باندې چې د ولس یعنی د ولسوالۍ د ولس مشکلات یې ورا پکړله کېدای شي چې ځوانان ته زمینه مساعده سي او چې په هغه منطقې کې ناامني زیاته وي او هلته د بیا رغونې کار نه وي امنیت نه وي نو کله یو ځوان کولی شي چې دلته دی د ولس سره همکار د دولت سره همکاره سي نو نشي کېدلی. نو دا خبره شتون نه لري کوم وخت چې دولت راولاړېږي او ولسوال او د هغه منطقې ولس د ملا تیر یې ور جوړ کړي او ځوانان یې واڅوي سواته او د دوی دپاره د بیا رغونې او د امنیت مهمه یې امنیت دی چې امنیت هلته تامین سي فکر نه کوم چې ناامني دي بیا وي. ډېره مننه ښه پوښتنه وه. نن سبا په ډېریو ټولنو کې د بېسوادو کچه ډېره سوې ده خو هغه ځوانان چې ډېر پاله دي ډېر قوي دي هغه کولی شي چې د دغو ځوانانو سره کومک وکړي هغه کولی شي چې د دوی لپاره کورسونه فعاله کړي او هغه کولی شي چې دوی وهڅوي او د زده کړې لپاره هېڅکله ناوخته نه دی. د دې خبره اوس ډېری خلک پوه سوي دي چې هغه څوک چې علم نه لري هغه څوک چې پوهه نه لري هغه د ړوند په شان دی او نن سبا په دې باندې مور پلار ورونه په دې ټولو پوهېدلی دي او هڅه کوي چې خپل اولادونه وهڅوي درس و تعلیم ته. زما غوښتنه او هیله دا ده چې دوی باید د هغه چې ځوانان چې اوس هم په توره تیاره کې دي او د هغو لپاره درسونه او د دې تر څنګ کورسونه پاله کړي چې دوی وهڅول سي او په راتلونکي کې د هېواد د خدمت مستر وګرځي. دېرش تنه زده کوونکي د کمپیوټر له زده کړو فارغ شول. په دې غونډه کې ویناوالو د دیني او عصري علومو زده کړه پر انسانانو فرض وبلل او له فارغو ځوانانو یې وغوښتل چې یوازې د کمپیوټر په زده کړو بسنه ونه کړي او نور خپل زده کړو ته هم دوام ورکړي. نوموړو زیاته کړه چې دا مهال په هېواد کې ځوان استعدادونه سته چې په کارولو به یې هېواد د نړۍ د پرمختللو هېوادونو په کتار کې ودرېږي. وینا کوونکي وایي چې ښوونکو او ټولو زده کوونکو ته پکار ده تر څو د هغوی د ښې روزنې او زده کړو
د زمینه د برابرول لپاره په ګډه او جدي مبارزه وکړي. د دوی په وینا په اوسني شرایطو کې د ځوانانو مسلکي روزنې او د هغوی ظرفیت لوړونې ته ستر اړتیا لیدل کیږي، ځکه نو دولت باید په دې اړه اقدام وکړي تر څو په راتلونکي کې په دولتي او غیر دولتي ادارو کې د هیواد خلکو لپاره خدمتونه ترسره کړي. حلال کسب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکاسب حبیب الله، هغه څوک چې حلال کسب کوي حلاله ګټه کوي هغه د الله دوست دی. امیدوار یم چې دغه به لا هم موږ ځوانان او زموږ مدیریت سپوټ کړي څو موږ څه وکولی شو تر دغه لام نور پرمختګونه وکړو. دا معلومه خبره ده چې ځوانان آینده سازان دي، راتلونکی د دې مملکاته دی او ولایت دی، مدیریت ټولو دغو ځوانانو په غاړه دی. تر ټولو مهمه خبره تعلیم او د تعلیم ترلاسه کول دي چې هغه مسلکي ښوونکو ته اړتیا لري او موږ باید مسلکي ښوونکي ولرو په ولسوالیو کې تر څو وکولای سو چې هغه ځوانان چې تر اوسه هم د دې نعمت څخه دغه دې بې برخې دي هغوی ته هم دا زمینه برابره سي تر څو هلمند نور د پرمختګ د سوکالۍ او د لا بهبود خواته ولاړ سي. اولین شی چې د انسانانو دپاره پکار دي هغه انسان سازي ده. انسان سازی د انسانانو لپاره یواج او یواج په کلم او تعلیم او تربیه کې ده. ډیر څنګه موږ رسته شي باید په دیني تعلیم باندې وي چې موږ رسته شي د خپل مولایانو صاحبانو څخه د عالمانو څخه دیني تعلیم ترلاسه کو، ځکه چې هغه زموږ د آخرت او د دنیا د دواړو ګټه او په هغه کې زموږ پایدې دي. تعلیم او تربیه د ځوانانو لپاره یوازینی شی دی چې ځوانان پر مخ بیایي او ځوانان ته سوکالي، نیکمرغي او د ښه ژوند ضمانت وربخښي. یوازینی سرمایه چې ده په دنیا کې هغه د انسان روزنه ده. باید انسان ښه وروزل شي، دا تر هر څه غټه سرمایه ده. چې د ولایت د مقام رهبري همیشه شخصا جناب والي صاحب معاون صاحب د والي په مجموع کې د ولایت د مقام رهبري د هلمند د ولایت ټول منصوبین مشران دا هڅه کوي چې ځوانانو ته دغه شرایط برابر کړي تر څو ځوانان په یو آرام او ښه محیط کې دي وکولای شي تر څو تاسې وکولای شي بالخصوص همدغه ځوانان چې د دوی د زمان له لحاظه د دوی اوس هغه وخت دی چې دوی باید زده کړې وکړي. ویناوالو په خپلو خبرو کې وویل چې د تیرو کلونو په پرتله ځوانانو ته د زده کړې ټول امکانات برابر سوي، نو لازمه ده چې د هلمند د مرکز او لورې پرتو سیمو ځوانان ترې ګټه واخلي. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو، زموږ د دې اونۍ غوره ځوان بسم الله معروفي دی. ښاغلی معروفي اوس مهال په هلمند ولایت کې د یو شخصي راډیو سره د خبریال په صفت دنده ترسره کوي. ښاغلی معروفي وایي ځوانان د خپل هیواد د شي سبا لپاره تر بل هر چا ښه کار کولی سي. معروفي وویل ځوانان په دې وروستیو کې ډېر زیات ځلیدلي دي او کولی سي چې خپل ورځنۍ چارې ښه تنظیم کړي. راځي کډر مون لیدونکو چې نور له شاغلی معرفي څخه واورو. ډیر زیاته مننه ستاسو لپاره تاګ نه چې راغلاست او زموږ سره په دې موضوع چې ځوانان څه مسولیتونه لري، ځوانان باید څه وکړي او څه کولای شي راسره ژغیږي او دغه معلومات نور ځوانان پورې رسوي. کور مودان ځوانان د خپل ټولنې هیواد د خپلې خاورې په وړاندې تر نسبتا تر سپینږرو یا مثلا که ووایي چې هغه کسان چې د عمر ډېره برخه یې تېره شوې تر هغوی ډېر زیات مسؤلیتونه لري. په دې معنی چې که موږ تاسې د اوسنیو شرایطو کې وګورو ډېری برخه کې چې خلک قرباني ورکوي هغه یوازې ځوانان دي. ځوانان دي چې په مختلفو عرصو په مختلفو برخو کې په مختلفو کړیو کې چې خپل ژوند د لاسه ورکوي هغه ځوانان دي. او که راسو نورو مسایلو ته که د خدمت برخې ته راسو چې خدمت ته ولاړ دي په هره برخه کې په هره ټولنه کې په هر ځای کې په هر موقعیت کې یوازې ځوانان دي چې ډېر کار کوي. ځوان کولی سي چې څلوي ساعته کار وکړي، ځوان کولی سي چې د ورځې ټوله ورځ د ورځې په جریان کې د خدمت جوګه وګرځي. مګر هغه کسان چې د عمر ډېر کلونه یې خوړلي دي او د عمر ډېر کلونه یې تېر شوي دي هغوی نسبتا ځوانانو ته بیا دومره فعالیت نشي کولی او مسؤلیتونه یې هم د هغومره ډېر دي.
یو ځوان دی چې زده کړه کوي د خپلې زده کړې وروسته د خپل هیواد خدمت کوي د خپلو خلکو خدمت کوي دا د ده یو مسؤلیت دی او یو بل ځوان دی چې د ښوونځي فارغه کېږي محصل کېږي د پوهنتونه فارغه کېږي لوړې زده کړې کوي هغه د هیواد نورو بچانو ته تعلیم ورکوي تربیه ورښیي دا د دې ځوان په دې برخه کې مسؤلیت دی د نور ستاسو په شان ځوانانو دا مسؤلیت دی چې دوی بیا د مطبوعاتو برخه کې خدمت کوي نو دا خدمتونه بېلابېل دي او ځوانان هم په مختلفو برخو کې خپل خدمت کوي خو دا بیا بله خبره په دې کې دا یادومه چې ځینې ځوانان دي غواړي چې خپلې خاورې ته خدمت وکړي خپلو خلکو ته خدمت وکړي هغوی بیا دومره امکانات نه لري نو په دې برخه کې بیا مشران اړتیا ده چې مشران کار وکړي امکانات ورته برابر کړي تر څو ځوانان تحرک وکړي او په یو مسیر باندې حرکت وکړي او هغه ښه حرکت وي او ښه خدمت او ښه لاسته راوړنې ولري دا ډېره مهمه ده اوس که ځوان فعالیت کوي ځوان یعنی خودسرانه فعالیت نشي کولی حتما به دی د یو نهاد غړیتوب اخلي او خپل فعالیت ته به دوام ورکوي سبا د ده تر شا یو څوک ولاړ وي او دی حمایه کړي ده ته امکانات په لاس ورکړي او تاسو د ځوانانو د پرمختګ یادونه وکړه چې ځوانانو څه کړي دي په هلمند کې کومې لاسته راوړنې لري د هیواد په سطحه حتی د افغانستان په سطحه د اسیا په سطحه باندې زموږ ځوانان تللي دي لومړي مقامونه راوړي دي د ورزش په برخه کې زموږ ځوانان ځلیدلي دي د بوتان هیواد ته زموږ یو ځوان چې زمری ځلان تللی و لومړی مقام یې د ورزش د زیبایندان په برخه کې راوړی و چې دا د هلمند په تاریخ کې داسې پېښه نه ده شوې د دې تر څنګ یو شمېر نور ځوانان دي چې هغوی هم په مختلفو برخو کې ښه لاسته راوړنې لرلې دي په دغه څو عمر مخکې زموږ د هلمند یو شمېر ځوانان د افغانستان د لیګې برتر د فوټبال د لوبو دپاره کابل ته تللي وه نو د کندهار یعنې د دې زون په سطحه باندې هغوی ښه لاسته راوړنې لرلې د قرائت په سطحه باندې زموږ ځوانان ښه دي د زده کړو په سطحه باندې ښه دي زموږ ډېری شمېر ځوانان په بهرنیو هیوادونو کې د ماستري او دکتوري دپاره تللي دي چې هلته زده کړې کوي نو دا به په وخت په تېرېدو سره به ځوانان نور هم پیاوړي شي اوس هم د پیاوړي کېدو په حال کې دي خو یوه ستونزه دا ده چې د ځوانانو مرکز چې دلته جوړ دی دغه مرکز مو که ښه کوي سي او دولتي چارواکي ورته پاملرنه وکړي نور به هم دغه د دغه مرکز د لارې په رسمي ډول ولسوالۍ ته دغه خدمتونه ورسېږي او هلته به ځوانان دا درک کړي چې ولا زموږ په غم کې یو څوک دی او یو څوک شته چې زموږ لپاره امکانات برابر وي او زموږ لپاره کار کوي لومړی خو د مور پلار دپاره مهمه ده د کورنۍ دپاره مهمه ده چې یو ماشوم چې د ځوانۍ حالت ته لانی رسېدلی د هغه دپاره باید د درس و تدریس و د زده کړې امکانات برابر کړي چې یو ماشوم وکولی شي په خپل منطقه کې په خپله ټولنه کې باسواده واوسي سواد لرونکی واوسي زده کړې وکړي تعلیم حاصل کړي او علمي شخص ورڅخه جوړ شي تر هغه وروسته نو بیا خپله خوښه ده چې په هره برخه کې خدمت کوي موږ ځوانان د دې برخې یادونه ما ونه کړه چې د روغتیایي چارو کې ډېر ځوانان مسؤول په دي په مرکز رشدګاه کې او د دې تر څنګ په ولسوالۍ کې په کلینیکونو کې د خلکو صحي ستونزې ورحلوي د دغه ځایه ځي دا اوس داسې ځوانان شته چې د لشکرګاه ښار نه ځي ولسوالۍ ته هلته د تدریس چارې مخته بیایي نو دا خپله د دوی یو مسؤلیت دی هر ځوان ځان ته مسؤلیت لري او داسې نهشي کېدلی چې ټول ځوانانو به په یوه برخه کې مصروف وي مختلفې برخې دي څوک د زده کړو په برخه کې مصروفه دي څوک په سیاسي چارو کې هلې ځلې کوي څوک په مطبوعاتو کې مصروفه دي او څوک په ورزش کې مصروفه دي څوک په زده کړو کې نو مختلفو برخو کې مصروفه دي او خپل د مصروفیت تر څنګ مسؤلیت یې هم درک کړی دی او خپل د مسؤلیت چارې مخته وړي مطبوعات ډېر زیات مهم دی د مطبوعاتو یادونه مو تاسو وکړه او د ځوانانو ګډون مو په مطبوعاتو کې وکړي وګورئ په هر هیواد کې درې قوې دي خو خبره دا ده چې څلورمه قوه چې اوس ورسره زمینه شوې ده ورسره یوځای شوې ده هغه د مطبوعاتو ده خو په افغانستان کې لا داسې معمول تر اوسه نشته
خو یو د یو ستر قوت په ډول باندې اوس خلک پیژني مطبوعات په افغانستان کې. نو په رسنیو کې وګورئ د هلمند په سطحه موږ شاعران ډېر کم درلوده، هغه کسان چې شعر ولیکي او د پښتو ادب په برخه کې کار وکړي، لیکوالان سي لیکنې وکړي، بس ځوانان موږ ډېر کم درلوده، د ګوت په شمار وه. خو اوس دغه د مطبوعاتو برکت دی، د صوتي رسنیو برکت دی، د چاپي رسنیو برکت دی چې ځوانانو خپل وړاندیزونه او خپل غوښتنې او خپل اشعار او خپلې لیکنې د راډیوګانو د لارې د راډیوګانو مطبوعاتو د لارې انعکاس ورکوي، هغه تر نورو ځوانانو پورې ورسېدلې، پر نورو ځوانانو باندې یې مثبت تاثیرات وکړه. دغه درک یې په هغوی کې راپیدا کړي چې موږ هم باید یو څه ولیکو. نو بناً که یو ځوان خپله لنډه کیسه یوې رسنۍ ته وایي، طبعا دا لنډې کیسې کې داسې څه شان شته چې هغه د نورو ځوانانو پر احساساتو مثبت تاثیر کوي. یو ځوان دې ته هڅوي چې هغه هم قلم راواخلي، او هېڅ ځوان تر یو بل ځوان پس پاته نه دی، لوېدلی نه دی. هر ځوان که یو ځوان وایي چې زه تر ټولو مخکې یم، مخکش یم، نو داسې ځوانان شته چې تر هغه زیات مخکښه وي. نو دغه رول دی او دغه اهمیت دی د رسنیو چې ځوانان پکې ګډون کوي، ځوانانو ګډون وکړي. زما داسې وخت پیدا دی چې له مطبوعاتو سره به ځوانانو اړیکې نیولې، بیا به نو د رسنیو کسانو څه ورڅخه غوښتنه کوله چې تاسو باید خپرولي ته څه وړاندې کړي، دوی به په یو بانه او بله بانه باندې ځان ورڅخه خلاصوي. خو اوس خوشبختانه رسنیو ته ځوانان خپلې لنډې کیسې وایي، خپل شعرونه ورته وایي، خپلې لیکنې ورته وایي. په چاپي رسنیو کې د دوی شعرونه خپرېږي، لنډې کیسې خپرېږي، د نثر برخه او د شعر و شاعري برخه یې کړې شوې ده. نو دغه یو مثبت تاثیر د مطبوعاتو و چې پر ټولنې باندې یې وکړي، او نوي ځوانان یې دې ته اماده کړي چې هغوی لیکنې وکړي، شعر و شاعري ته ادامه ورکړي. مننه. ولا هغه ورځ راته یاده ده چې د لومړني درس لپاره موږ کندهار ته تللو، تقریبا اووه کسان د هلمنده چې خوشبختانه وتوانېدلو ولاړو، او تاسې هم په داسې سفر کې ورسره ملګري واست. نو د کورنۍ سره مې اړیکه ونیولې چې موږ داسې یو درس دی کندهار ته ځو، او د ژورنالیزم په اړه یو کورس دایر شوی دی 15 ورځنی، په دې کې موږ برخه اخلو. هغوی راته وویل چې ته خپل زده کړې کوه او خپل تعلیم کوه، په دې شانو سرمه ګرځوه، نور ولایتونو ته مځه. شرایط ډېر خراب په هغه وخت کې، خو ما د دې پر ځای چې دغه چانس د لاسه ور نه کړم، او څوک زده کړه کوي نو بیا داسې نه کېږي چې زده کړه وکړه او پر کور کښېني، کار ونه کړي، فعالیت ونه کړي، ځکه هغه علمیات او هغه زده کړې نتیجه په دې داسې صورت کې ور نه کړه. نو ما خپل د کورنۍ دغه مشوره ونه منله چې ته مځه، زه ولاړم، خپل درس و تدریس چارې مخته بوتللې، او بیا راغلم هلمند ته. اصل څو وخت یو بل دوره هغوی درلوده چې هغې دورې ته هم ورغلم، تر هغه وروسته بیا د دوی یو منل شوی کس په هلمند کې وم چې د هلمند د څانګې نمایندګي یې ما کوله، او د دې ځای ما د پېښور څانګې ته رپورټونه ورکول. نو طبعاً مشکلات یې سختۍ، د ځای نشتوالی، د کمپیوټر نشتوالی، د امکاناتو نشتوالی، او د معاش نشتوالی، دا شان اتمن وي. نو بیا د دې ټولو سره سره موږ خپل هویت ثابت کړی دی، کار مو کړی دی، هڅه مو کړې ده، او دا دی اوس تر اوسه پورې روان یو. ماشاءالله چې اوس بیا رالو سیمه ییزو راډیوګانو ته، په سیمه ییزو راډیوګانو کې مو هم هغه د دې خپل ولس او د دې خپل خلکو په دپاره کار وکړي، یا دی کار کوو لګیا یو. داسې فکر مو نه دی کړی چې باید موږ ته معاش راکول شي، یا د معاش په خاطر مو کار نه دی کړی. نو دا یې تر اوسه مصروف وي، د خلکو په خدمت کې یو. لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه چې ځوانان خپلې لنډې کیسې رسنیو سره شریکوي، هغه په نورو ځوانانو مثبت تاثیرات کوي، نو موږ هم دې ته ورته داسې خپرونې لرو، علمي، ښوونیزې، تفریحي خپرونې لرو، چې د دې خپرونې د لارو موږ توانېدلی چې د ځوانانو افکار راواخو او تر نورو ځوانانو پورې ورسوو، چې هغه بیا پر نورو ځوانانو باندې مثبت تاثیرات لري. او زما خپله چې ډېره علاقه ورسره وه، نه ډېره مینه مې ده ورسره، دا ده چې د خلکو ستونزې راواخیستل شي، او د خلکو ستونزې کټ مټ راواخیستل شي، او کټ مټې خبرې شي. همدغسې زه خپله هم مطبوعاتو کې مصروف یم،
نه خبرونه لغم چې خلق ورته خپل ستونزې وړاندې کوي. نو تر اوسه داسې وخت نه دی راغلی چې د چا آواز دې کټ سوی وي یا دې د چا آواز نه خپر سوی یا دې د چا ستونزه نه وي راخیستل سوې. زما خپله دا برخه ډېره خوښه ده چې څنګه خلکو ته خدمت وسي او څنګه د خلکو ستونزې درک کول سي او د حل مناسبې لارې ورته پیدا سي. او ډېره مننه د هلمند ولایت مقام له لورې ستایل شوی یم، مننه ورڅخه. او د فډرل انګلیسي ژبې د ښوونیز کورس له لارې هم ستایل شوی یم چې هغوی هم ستاینلیک راکړی دی. او د دې تر څنګ د هغې راډیو سره چې یو ازاده راډیو ده زه کار کوم، د هغې راډیو د لارې هم زه ستایل شوی یم، هغوی هم ستاینلیک راکړی دی. نو په مجموع کې ځوانانو ډېر ستایلی یم او خپلو همزولو ډېر ستایلی یم او خپلو هغه د هغه سیمې خلکو چې هلته زه اوسېږم هغوی ډېر ستایلی یم. نو زه له ټولو څخه مننده یم او کور ودانۍ ورته وایم. په راډیو کې موږ یو خپرونه درلوده چې پلټنه نوم وه، نو سیاسي خپرونه وه، ښوونیزو تفریحي ځینو علمي خپرونو ته سیاسي خپرونې نسبتا سختې دي چې هغه څوک چلوي خپرونې. نو د خپرونې داسې منځنی حالت و، د راډیوي خپرونه وه. نو میلمه راسره د یوې ولسوالۍ ولسوال میلمه و، او په دې برخه کې اړتیا دا وه چې د څو اورېدونکو آواز خپور سي او زه په نورو مسایلو مکمل ورسره ږغېدلی وم. دا برخه رارسېدلې وه چې زه باید له تخنیکار نه وغواړم چې یو آواز خپور کړي، د یو سیمه ییز وګړي غوښتنه خپره کړي تر څو هغه ورباندې توضیحات ورکړي. نو په دې وخت کې چې کله ما تخنیکار ته وکتل، اشاره مې ورته وکړه، تخنیکار ویده و، همدغسې سترګې پټې وې. نو یو وار خو مې هنداره وچکوله چې اشاره مې ورته وکړه، دلته مې یادونه هم کومه چې تاسې خپرونه اورئ او پلانی به میلمه دی، دا یادونې هم کوم د دې دپاره چې خپرونې کې کومه خلا رامنځته نه شي. خو بالاخره زه دې ته مجبور شوم، قلم مې راواخیستې او هندارې مې باندې وویشتله، تخنیکار مې دانه سو. هغه یو دم داسې سر وښورېدی او وارخطا سو چې څه وکړي. نو بیا مې څلورم پنځم ځل یادونه وکړه چې آواز اورو او تر آواز وروسته به بیا ستاسې تجارت ته راځم. نو داسې کله ناکله پېښېږي په راډیوي او تلویزیوني خپرونو کې بېلابېلې خاطرې وي چې پر انسانانو راځي. یو وخت ما یو څوک خپرونه کې میلمه کړی، نو ما دا د پیغام برخې ته رالو. ما ورته وویل که ځوانانو ته خلکو ته څه پیغام لري. هغه راته وویل چې ځوانان د چا خبره نه مني، خلک د چا خبره نه مني. دا خبره ته اوس مانته یاد اوس هم که پیغام خو ډېر ښه دی چې څوک چا ته وړاندې کوي، وړاندیز ورته وایي، دا ډېر ښه دی. کېدای شي د ځینو خلکو پر ذهنونو باندې مثبت تاثیر ولري، خو نه مني، خلک خبره نه مني. زه لومړی دا وایم چې ټولو ولسونه هغه کسان چې دا اوس موږ یا غږ اوري یا مو خبرې اوري یا مو ویني، نو دوی دې خپل اولادونه زده کړې ته وهڅوي، علم ته دې وهڅوي. ښه ژوند د ښه ژوند لارې چارې په زده کړه علم کې پټې دي، او د ژوند ښه منزل ته رسېدل د زده کړې او علمت له لارې کېدای شي. زما یوازینۍ هیله دا ده چې د هلمند ولسونه سپین ږیري زموږ مخور د ځوانانو لپاره د زده کړې د دیني او د عصري زده کړو امکانات په ټولنه کې، په ولسوالۍ کې، په کلیو کې وکولای شي چې زده کړې وکړي او د زده کړې د لارې خپلو غم ځپلو او بېوسو هېوادوالو ته خدمت وړاندې کړي. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو، د ځوانانو د نن دا خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونې چې مو قدرمن چوپړ ته بیا هم زه راځېږم، پر مهربانه خدای مو سپارم. ټول ژوند مو د بریا او سوکالۍ څخه ډک. د خدای په امان.